علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په نن ویډیو کې به مونږه تاسو ته ډیر قیمتي ټاپک دوستانو شارټ اینڈ فلټر ده. دوستانو شارټ اینڈ فلټر مونږ استعمال څنګه کوو؟ ګوره شارټ اینڈ فلټرینګ استعمال دا دی، ګوره دې کې موږ کله کلیک کړی دا ور باندې هغې ما ته ویلی دي د شارټ سمالست ټو لارجسټ او شارټ لارجسټ ټو سمالست کسټمر شیټ ده. نو دوستانو په دې طریقو سره به مونږ دا کار کوو. ګوره څه پکې مشکل نشته. دوستانو په دې طریقې سره ګوره مونږ دا استعمال کوو. دوستانو ویډیو شروع کول نه پهله مونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړو، بیل آیکن باندې کلیک کړئ چې زموږ نوټیفیکیشن تاسو ته په موبایل کې آن شي، نو بیا به مونږ ویډیوګانې تاسو ته په اسانه سره درځي. نو دوستانو ګوره مونږ سره دا یو شیټ ته ما جوړ کړی دی لکه سټوډنټ فی ډیټیل دی که نه. نو دوستانو ګوره لکه دې سیټ ته ما یو سیټ ته فادر نیم دی که نه، او بل سیټ ته فیس دی او بل منتلی دی. صحیح دی دوستانو. ګوره ما دې ټول باندې چې زه کله سلیکټ کوم نو ګوره مونږ سره اتومیټک سیسټم کیږي. ګوره فار ایگزامپل دا به زه ټول داسې وکړم چې دا به زه ټول سلیکټ کوم. صحیح ده. نو زه چې کله ټول سلیکټ کوم ما ته اوس پاته لګي کړه ما ټول سلیکټ کو دینه بعد کې زه لاړم شارټ اینډ فلټر ته او ګوره شارټ ا ټو زیډ دی که نه، شارټ ا ټو زیډ ده. ا ټو زیډ باندې چې زه کلیک کوم نو ګوره مونږ سره سیسټم اوس ګوره ها ما ا ټو زیډ که نه ا سیسټم بی سیسټم سی ډي په دې نمبر باندې مونږ سره راغلو. ګوره ا امیر حمزه ارشد ا نه راغلی دی سره ټکوي که نه. نو باسط ده ګوره مثال کې بلال ده، عیسی ده او فرحات ده او هغسې مخکې ایچ ده بیا آی ده او ا ټو شارټ ا ټو زیډ دی. صحیح ده. په دې طریقې سره ګوره که زه دنیال ولیکم که نه دنیال په ډي ده که نه ډي ګوره زه بیا به سلیکشن کوم. ګوره ها فار ایگزامپل دانیال مو لیکل چینجینګ ونه شو، زه به اوس ټولو باندې بیا سلیکټ کوم، بیا به دینه بعد کې زه ا ټو زیډ کوم دانیال مو سره ګوره فلټر کې اتومیټک سیسټم کې راغله. نو دوستانو څه پکې مشکل نشته. زه اوس لارجسټ ټو سمالست کوم، بیا به اولې تاسو ته بیا پته ولګېږي. ګوره فار ایگزامپل زه به داسې چالو کړم چې دې ټول به سلیکټ کوم. ګوره زه به لاړ شم فلټر ته، ګوره فلټر ته به لاړ شم. فلټر کې ګوره دا اوس دلته شارټیج زیډ ټو ا دی. ګوره پر تاسو ته وکتل شو ا لاندې نه راغلو او زیډ سیسټم باسو نه راغلو، نمبر زیډ ټو ا شو. صحیح دی که نه. په دې طریقې سره تاسو دا سیسټم کولی شو. ګوره دوستانو اسانه طریقه ده او دا آپشن یې استعمالولی شو. ګوره فار ایگزامپل زه به لاړ شم او بل کسټم ته، کسټم دی او فلټر دی او کسټم هم دا مطلب دی ټو زیډ څنګه سیسټم سره لګوي هغه طریقې کار ته داخل که فار ایگزامپل څرنګه تاسو ته مونږ دا بوک کلاو خدای یې یو لکه یو شي ته په سترې لیارې سي او یو شي ته په لاندې لیار رسي، نو هغې د دې دا مطلب د دا لاندې لیار مونږ سره شته دی، مونږ د سترې ضرورت نشته. بس ا ټو زیډ زیډ ته فلټر ته به لاړ شو. ګوره فلټر استعمال مونږ سره څنګه کېږي؟ ګوره فار ایگزامپل دا به زه فلټر به څنګه دی دې شیټ کې لګوم. صحیح ده. ګوره زه به ټول نه اول به زه دا ټول باندې سلیکټ کوم. ګوره چې دا زه سلیکټ کوم نو زه به لاړ شم دلته او فلټر باندې به کلیک کوم. ګوره زه چې کله فلټر باندې کلیک کوم که نه اوس په ما سره دلته کې فلټر راځي. ګوره فار ایگزامپل زه به ورکړم دې باندې کلیک کوم فلټر ما سره راغلو. صحیح ده. درې فلټر یې مونږ سره راغلی. په دې فلټرو کې مونږ استعمال څرنګه کوو؟ فلټر استعمال مونږ کوو نو ګوره فار ایگزامپل دلته کې ما سره یو فلټر دی که نه دا فلټر دی. ګوره ها یو دا فلټر دی زوم کوم. ګوره دلته د فیزنالان فلټر دی، د سټوډنټ ټولو ته خپل خپل فلټر یې راغلی. زه به اوس داسې چالو کوم چې په دلته کې مونږ سره یو نیم راغلو، څه نیم دی هغه زه نه ختمول غواړم او هغه مونږ سره ختمیږي او یو فیس دی منتلی دی. په دې طریقو کار سره. صحیح دی دوستانو. څه پکې مشکل نشته. که څه مشکل درته مونږ ته بیا په کمنټ سیکشن کې تاسو وویلی شو. ګوره فار ایگزامپل دا مونږ سره جنډر میل دی که نه جنډر میل دی دا ما تاسو ته ولګول. نو ګوره زه به څه وکړم چې فلټر به زه دې کې ایکشن فلټر باندې به زه دلته کې ایکشن واخلم. ګوره فلټر باندې ما کلیک فلټر باندې چې کله ما کلیک کړم ګوره په دې باندې ما کلیک کړ دې کې میل. ګوره زه به یا فیمیل لري کوم یا به میل. ګوره میل به ما چیک بوک ختم که اوکې باندې ما کلیک کړ. ګوره ما سره فیمیل راغلو. صحیح دی. دا ما سره فیمیل دی او نه دا ما سره دوستانو میل دی او یا فیمیل دی. نو زه اوس ګوره میل فیمیل باندې چیک بوک لګوم بیا راغلو. صحیح ده. اوس ګوره زه فیمیل ورنه ختموم اوکې باندې کلیک کوم ما سره هغه ختم شو. صحیح ده دوستانو. په دې طریقې کار سره تاسو دا فلټر استعمالولی شئ. دوستانو که زمونږ ویډیوګانو تاسو خوښې شوي وي نو زمونږ ویډیوګانو لایک کوو او زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب مونږ بل آیکن باندې کلیک کو چې زمونږ نوټیفیکیشن تاسو سره آن شي. نو دوستانو څه پکې مشکل نشته دی. که څه مشکل درته ومو ته بیا په کمنټ سیکشن نو دوستانو بس څه پکې مشکل نشته. زمونږ یوټیوب چینل لایک کو، ویډیو لایک کو، سبسکرایب کو، بیل آیکن باندې کلیک کو نو مونږ نوټیفیکیشن به آن شي.